ستا جنت وطن چې په سرلي ورته پسېږي او د خدای ټول نعمتونه ستا په کور کې پیدا کېږي نو بیا د دې جنت وطن بچ ولې نه د وڅو غرق د لاسه ظرف وطن خاورې په سر دي دا ستا په ګل وطن کې چې د خدای هر یو نعمت شته دا ستا په ګټه ګټه لوټه لوټه کې دولت شته دا ستا په بوډاګانو کې د ښې ځوانۍ همت شته دا ستا په شادلکو کې یو مستی د حرکت شته نظر لرې وزرې دې د فکر دا لوست ته نو بیا ولې چې اورې ته خوارېږي رنځورېږي هر قام خبره خېږي ته په ښکته راروانېږي خوارې کړي مزدوري کړي مزدورګانې په غم کې د روزۍ روان په هره یوه لارې هر زړه چاودون دي زده دی په هر وخت کې ناخلارې دا ټول غمونه خورې خو بیا هم په ځان بارې په شته مال کې سوالګرې په شته وطن کې خوارې دا ولې داسې کېږي اخر دا خو هم یو سوال چې شپه ورځ خولې سسوي هم درله زوال دی دا صرف نتیجه د یو لفظ نفاق ده دا نه ګورې پښتن چې شل ټوټې پره دی رو سره دشمن عزیز سره دشمن دی که کور دی او که کلی دی او که ښار زره دی ګمان مې نه چا نه راځي چې دا هم یو قام دی د قام په حیثیت خو یو بدبخته دی سپېره دی قامونه په یووالي ترقي پرې مضبوطېږي پښتون تاله والا د خپل قسمت په ننداره دی یو هلته او بل دلته هر یو ځان له جاري چې دا بې اصلي نه د چا نه هم پاسه دی نو انجام د نفاق څه نشي کېدی بې د ژړا بس لږ شرم پکار دی د قومونو د خندا زموږ د دښمنۍ او ترفګنۍ په نتیجه کې زموږ د بچو رزق د بل په خزانه کې زلمي موږ پیدا کړو ځوانۍ بل ته لولو کړي بلا ځوانۍ مې دل شولې د جنګ په برکه کې ځوان زو پیداوار ټول زما د خاورې او د غرونو او د هر څه کارخانه به وي د بل په خاریه کې نو یو د زوی لپاره د بل زوی حلال قصاب مې ځان ته وګوره یو قام په بل خوړل دي راځئ چې د دې خپل مضر مرض علاج اول یا ځان ته داسې ټول دشمن قاتل نظام بدل کړو پرې جنبې پښتون د ورورولۍ په تار غوټه کړو امونه تربولانه خوله یوه خبره کړو چې نور رانه په رزق پسې څوک مسافر نه شي راځئ چې غاړې ورکړو بې د سوچه یو توکل کړو او په دې عمل قسم دی چې جنګې پاتې کېدی شو او که یو نه شو نو ټوپ یو ټوپ به یو او ټوپ پاتې